دا یو روز سوال کړی دی چې یو کس په منځه کې اګرمې وکړو نو کله چې د منځه نه فارغه شو نو یو ناستو کې ورته یو کس وي چې کله منځه کې څوک اګرمې وکړي او په خوله لاس کښېنږدي نو دې سره اودس ماتېږي دا خبره به صحیح او که نه الجواب د ادب زده کې شرعي ادب دی په منځه کې او غیر منځه کې چې کله مګرمې کوي نو په خوله باندې لاس یږده صحیح مسلم کې حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اذا تثاءب احدکم فلیمسک بیده علی فیه فإن الشیطان یدخل تاسو کې چې کله څوک اګرمې کوي نو دا خپل لاس دی په خپله خوله باندې کیږدي او ځکه چې شیطان ورته ورننوځي یو روایت کې داسې هم راځي چې کله دا سړی داسې وکړي نو شیطان پورې خاندي او بیا په منځه کې د شیطان ډېر کوشش چې د سړي باندې سستي وګرمي او دا ګرمي سړي له اکثر په دې عباداتو کې راځي نو ادب به یې زده کړه ګوره بهر دا ادب دی چې د انسانانو سره یې نو چې د الله مخې ته ولاړي بیا به څه خوله به دې وازه کړي دا یو نیم په منځه کې شروع به وکړي څه ادب به پکې نه وي څه حیا پکې نه وي د الله چې د الله مخې ته ولاړې ته به وکړې بهر د انسان په مخ کې داسې وینه نشم یې کولی نو د الله په مخ کې یې څنګه کړي حیا وکړه د الله نه قدر کوه د الله هغه ته ولاړې اګرمې راغې ستا په اختیار کې نه و چې راغې او ته منع کولی نه شي بغیر د دې نه صرف دغه یو طریقه در سره ده چې په خوله لاس کېږدي نو په خوله باندې لاس کېږدي یا پې څه کپړه کېږده رومیال کېږده ټیشو کېږده هر څه چې خو دا خوله داسې مه وازوه دا غلط کار دی د انسانانو په منځ کې نو دا په جومات کې هم بې ادبي ده بیا دې خیال پکار دی بعض کسان په دې منځه کې ولاړې رقیب اچوي او څوک په منځه کې ولاړي د خلو بینتې رواني او څوک په منځه کې ولاړي د جورابو بینتې رواني بعض پکې په داسې کپړو کې راشي چې تپوس یې مه کوه بعض به راشي منزله په کپړو له پاسې منګوڼ رواني که نه وایي بعض څه وایي زمونږ دا خلک چې کله ورته ته وایي داسې دا متکبر خلک دي ښه تعجز یې وی او زمونږ عجزي ده دا عجزي خو ما ستا ونه لیده کله چې کلي ته رواني کلي ته ته ولې په دغه جامو کې نه ځي ده چې د خولو نه دي ککری ته جوړ کړی دی ولې نه ځي په دې کې وی بد پکې ښکاره شرمېږي نو د الله نه نه شرمېږي په جومات کې ته بد نه ښکاري یو خو د الله مخې ته ولاړې بل د خوا کې د مسلمانان چې تنګېږي دوی باره کې د څه خیال دی دی وایي چې لکه که زه هر څه کوم خو ما نه دې څوک تنګېږي نه او که چا څه خبره وکړه نو دی به متکبري لکه یو ورځ څه کسانو بحث کوي ډېره کې لګیا وو په څه موقع باندې زه هلته تللی وم نو وایي چې به یو ځي ته ورغلم او مونځ مې کوو د کار به ځي کوو هغه سودی دومره متکبر و چې له هغه صف نه ووتو ما بیا هغوی ته قصه وکړه ما سره داسې واقع را پېښه شوې ده د ماښام مونځ ما کوو په لاره باندې روان وم یوځي ته تلم او د ماښام مونځ به یو جومات کې کوو او زموږ په دې خلکو کې بعض رالو چې د کار نه راغلي وو بوټان یې وویستو دقه شان په دې دروازه کې ما ولیدو نه یې خپې انځلي دي نه نور څه کړي دقه شان رالو ما سره ودرېدو ورب الکعبه په الله ته قسم خورم که زه په مانځه پوه شوی او شاته راپسې ګڼه ډېره وګڼه ما یې زه دې ځای نه وځمه شاته جومات ډکو بس یعنې زه وتم دې ځي نه ځکه چې زه راغلی دې دپاره یم چې د الله سره رابطه جوړه کړم دلته خو رابطه نه چې دماغ زما راوبهېدو دلته څه رابطه جوړه ده بیا د منځه نه بعد مې دروازې سره ودرو ما وروره لږه ګزاره کوه ته د الله کور ته راغلی د خپې اینځه د جرابې بهر وباسه د الله د کور قدر ته نه کړې زموږ دې مونځ خراب کو اخوا چې کوم وو غریبانو به هم دا حال و دې خوا چې کوم وو هم دا حال و ټول جومات ته په سر راغستی و که تا ته څوک خبر وکړي ته دا تکبر دا تکبر نه ده دا د الله تعظیم دی الله ته ځان ښایسته کول دا د الله قدر کول دی د دې ځمکې نه دا مونږ چې به کوس ناشو که د جومات حدیث کې راځي په ځمکو کې د الله دا ځمکه ډېره خوښه ده کوم باندې چې جومات ته د ځمکې په مخ باندې اوچتې ځمکې له راغلی
هلته ستا دا حل دی په بد حل راغلی او کله ګرمي کې او کله ډرقي اچي او کله بس پکې ولاړ والعیاذ بالله پرې چې حقایق ووایو پوزې کې به ګوتې ووایي په منځ کې او بس به ترخ ګرئ او بس به یو ځای ته ګوري او بس بل ځای ته ګوري او څوک بډه ګرئ څوک دا کوم ځای کې ته ولاړې ته الله ته ولاړې حیا نه درځي تعالی او د انسانانو په مخ کې به داسې وکړي نه یې کوي او د الله مخ کې دا شي نو بیا دا چلونه کوي ما لکم لا ترجون لله وقارا ولې د الله قدر نه کوئ تاسو د الله قدر پکار دی یا بني آدم خذو زینتکم عند کل مسجد الله وی اے د آدم بچو هر د سجدې زیله چې ځئ نو خپل ډول او ښایست راښکاره کوي په صفا سوتره راځه عطر استعمالوه ښه ښکلي کپړې استعمالوه که نه زما دا خبرې غلطې وي که دا د عجزۍ خلاف دي دا ناشنا عجزي ده چې ته د یو سړي دماغ راوبهیې په بین سره دا کوم ځای عجزي او په منځه کې بهر دا کار بد ښکاري بیا پاتې له جومات شو بهر دا کار بد ښکاري پاتې له بیا جومات شو نو دا ګرمۍ ډرقي دا قسمه کارونه منځه کې دي په کار کنټرولول یې په کار دي او که چېرته چا باندې ګرمۍ زورور شي او مانځه کې پرې راشي نو دې سره اودس نه ماتېږي ډېرو ته چې هم دا خبره کړې چې دې سره اودس ماتېږي نو دی غلطه خبره کړې ده